خبر شامل د پېښور سلګونو کاله زوړ تاریخي دیوال د کواټي په مقام غورځول شوی دی. آثاري قدیمې لخوا تاریخي ورثه ګرځولو وروسته د دیوال په ښکلا او ښایست کروڑونه روپۍ خرچ شوي وو. دیوال غورځېدو وروسته دا وخت ضلع ناظم محمد عاصم خان او ضلعي انتظامي ځای ته رسېدلی دی. په دې اړه تازه معلومات اخلو د خپل همکار سید شبیر شاه نه. جی شبیر شاه، انتظامیه څه وایي په دې معامله؟ بلکل جی، دغه کوهاټي کې مونږ ولاړ یو. کوهاټي چې کم د پېښور هغه زوړ وال سیټي مونږ خبره کوو، نو هغه وال سیټي څه آثار چې دي هغه د کوهاټي په مقام کې هم پاتې وو، خو انفارچونیټلي پرون شپه او نن سهار چې کم دې علاقه کې او خصوصا دې ځای باندې چې کم کنسټرکشن کېدو دای د وجه نه دا دیوال غورځېدلی شوی دی. څه وجوهات دي؟ آثار قدیمه خو دا خبره کوي چې دا زمونږ خپل اساسه دی، او بیا قدیمي زرګاهو کال زوړ چې کم اساسه زمونږ هغه رو رو ختمېدو باندې دی. آلریډي دې حوالې سره وال سیټي پروجیکټ هم روان دی. ناظم اعلی صاحب هم بذات خود دې حوالې سره رینوویشن کړو دی دیوال. ایگزیکٹ صورتحال به د ناظم اعلی محمد عاصم خان نه تپوس وکړو چې ایگزیکٹ صورتحال څه دی، دا څه وجوهات وو؟ عاصم خان، ډېره مننه تاسو راغې مشک ټلویزیون ته سره خبرې هم کوي. دا چې کومه واقعه مخې ته راغلې وه، تاسو خبر دا کوي چې بھائی مونږ مکمل وال سیټي خیال به ساتو. د وال سیټي معمولی غوندې څو دیوارونه پاتې دي، آخر کال بیا عام خلک راشي او بیا دومره غټ نقصان، مطلب دا خو زموږ زوړ اساسه. بالکل، تاسو ته پته ده چې زموږ ډسټرکټ ګورنمنٹ څومره سیټي وال دی، په دې باندې رینوویشن هم کړو، او د دې خلاف شاته چې څومره غټه مافیا ده، تاسو ته پته ده چې د دې وال مخې نه لرې شي نو د هغې ځای به کمرشل کېږي. د هغې مخامخ زموږ ډسټرکټ ګورنمنٹ، زموږ ټی ایم اے او انتظامیه ټول ولاړ وو. انشاءالله مونږ نه څوک دا برج کولی نه شي، خو چونکې تاسو وینئ رستو کنسټرکشن کېږي او د دې کې د حادثاتي طور دا دیوال غورځېدلی دی، مونږ چې څومره قانوني کاروایي ده، سخت نه سخت کاروایي ده. ان شاء الله د انټیکویټی ایکټ مطابق غم کوو او خلک هم دینه گرفتارو د کوم مشینری چې دا هم د څومره قانوني چارګوي ده هم مونږ کوو. باقی تاسو ته پته ده جرم او سزا یو سلسله خو همیشه روانه وي، خو دا کریډ به تاسو ډسټرکټ ګورنمنٹ له ورکوئ چې څنګه په تیر وخت کې هغه به خرڅېدو، سیټي وال به خرڅېدو او خلک به راتلو اللیګل، هغه به کول پلازې به جوړول. ان شاء الله هغه صحیح سم نشته. تاسو ګورئ په خپله ما سره اډیشنل ډیپټي کمشنر، ټی ایم او، څومره ټی ایم اے سټاف هم دی. زه سهار وختي دلته ولاړو، دینه چې خبر چې موږ راغلي یو. ان شاء الله دا به ریهبیلیټیټ کوم او چې چا دا ورانې کړی هغې له به سزا هم ورکوم. اکثر تاسو دا خبره کوي چې مونږ چې څومره وال سیټي دی، تاسو هم د ګورنمنٹ دا خبر وکړه چې مونږ وال سیټي به دوباره جوړو، وال سیټي پروجیکټ او پوره دې حوالے سره څه پیشرفت شوی دی؟ دوباره وال سیټي جوړول مونږ ته خو ناممکنه خو خبره ښکاري، خو چونکې تاسو حکومت، تاسو د ضلعي حکومت مشر، تاسو یې اعلی چارواک، تاسو یې څنګه به دا دوباره به کیږي؟ تاسو وینئ په سیټي کې دننه مختلف ورکوټ ورکوټي پروجیکټ وشو، اول سیټي هاوس ریهبیلیټیټ شو، د هغې نه بس هیریټیج ٹریل جوړ شو. مونږ ډسټرکټ ګورنمنٹ ورکې، تاسو وکتل د میونسپل کارپوریشن پلازا تقریبا 30 کاله زړه پلازا ده، ورسره فوډ سټریټ جوړ شو. داسې دغه باندې مونږ کار کوو لګیا یو، ډسټرکټ ګورنمنٹ پہ کار کوي په دې سیټي وال باندې. نو عمدغه مطلب دی د ټول حکومت چې مونږ هیریټیج او د آرکیالوجي څومره زمونږ قیمتي اساسي دي پخوانی، د هغې مونږ حفاظت هم کوو، اب اخیسته کوو. سیټي به مونږ ټورسٹ لپاره اٹریکشن جوړو، خو چونکې تاسو پته ده جرم او د سزا یو همیشه نه یو سلسله روانه ده، نو چې هر څومره سخت قانوني خو چې هغه دی جرم بیا هم کیږي په ټوله دنیا کې کیږي. او تاسو کتی شئ چې زموږ حکومت همیشه چې دی که نه په میرټ باندې سټینډ اخیستی دی، په پرنسپل باندې سټینډ اخیستی دی. نن دا مونږ ولاړ یو دلته کې چې د هر چا ځای وي همداسې ډېر په خلک دي. تاسو دې سره خبرې مبرې وشوې؟ فی الحال خو مونږ چې کومه نامو کته څوک زنانه ده، د هغې په نامې باندې دا پراپرټي او نقشه پاس شوې ده، او مونږ ګورو چې هر څوک دي. ان شاء الله تاسو کتی شئ په دې نورو مختلف ځایونو کې ډېر پریشر راغو چې تاسو دا نقشې پاس کړي، مونږ لار راکړي، مونږ فیس جمع کړو. تاسو دام کتلی دی په دې وخت کې په دې ښار کې داسې هم شوي دي چې سیټي وال هغې خرڅ کړی دی په ₹1-2 لک باندې خرڅ کړی دی. نو ان شاء الله اوس مونږ اوس وخت بدل دی، او د پی ټی آی او زمونږ او زمونږ ټولو دا پالیسي ده چې مونږ د خپل هیریټیج خیال ساتو. محکمو نه الی هم تاسو پکې ګڼئ؟ او بالکل، د کې محکمې نه الکتیام شته. په کار دا چې خو کنسټرکشن شروع وي، نو چې دی راغلی وي کتلې وي چې د آرکیولوجي ډپارټمنټ چې دی دا کتلې وي چې د آرکیولوجي حصه ده، د دیوال د خو څه خطره نشته دی نه دې کار کېدو. خو چونکې زموږ د محکمو دومره ډېره کیپیسټي نشته، هغې سره دومره ډېر سټاف نشته چې هغه راشي او هر وخت سرویلنس وکړي، نو دې کې بس دا کمزوري مو ګڼم. بالکل، تاسو خبر وکړه. مونږ سره د ضلع انتظامیه اډیشنل ډیپټي کمشنر شاید علی خان صاحب مونږ سره موجود دی، سره خبرې کوو. شاید صاحب ډېره مننه د محکمو نایلی خبره کوو. نو ضلع انتظامیه خو ماشاءالله هر ځای کې آپریشن مونږ ګورو چې آپریشن خو تاسو کوئ، خو هغه چې کم رب ته هغه نه پوره کیږي، خلکو هغه پریشر زیات وی، بعض اوقات تاسو هم سرنډر کې شاته شه. دې واقعي باندې وسویل غواړم
بسم الله الرحمن الرحیم د دې واقعي چې څنګه مونږ ته رپورټینګ وشو بیګا دا دیوال کدا دانسته ده که غیر دانسته طور پر دا ګراو شوې ده دا چې دا یو جرم ده د انټیکوټي اکټ انډر چې څومره هم د دې وایلټرز دي د دې خلاف چې به مونږ سخترینه سزا چې دې کسانو ته به مونږ ورکو دلته چې کومه مشینري موجوده ده دا به مونږ ډیټین کوو او د دې خلاف چې مونږ پراپر کاروای کوو باقي چې زمونږ نومره نور څومره زمونږ انکروچمنټ دي دا ضلعي انتظامیه چې دے دا غیب بیک اپ کیدے چھرے ناغا پا ہے او کیسے کی ہونشتی کہ ریسنٹلی زمونگا یو نیم انسیڈنٹ شوئے خاغا با مونگا ان قریب چھرے آغا با مونگا سر تر رساو چی سمرہ زمونگا انکروچمنٹ دی پا کم کم زی کے مونگا پلان کڑی دی پا آغا بانی با پراپر دا پلان مطابق دا ڈیپارٹمنٹ سر دا کنسلٹیشن مطابق پا آغا ٹول بانی با مونگا کر روائی دو دیر منان شاہ دلی خان مونگ سر دی علاقی ڈسٹرک کونسل ممبر تقدیر علی سے موجود دے تقدیر ستاسو غوڑیر پخوانی اوڑیر تاریخی علاقہ دا دک کشان چی دا معمولی ہوندے سٹی وال دے سٹی وال باندے تاسو جنگونہ کڑی دی تاسو دا دی حفاظت کول غواڑے ستاسو پا علاقہ کے دومرہ غٹا واقعہ ہوشے سبیل غواڑے با دا خوشی واقعہ دے دیتا نوے ماں لیکن خو مافیا دا را خو ٹول دنیا لے پتا دا مافیا دے کے انوال دا اور دا مافیا چی مگا خپل زیتا ہونا رسو ہوا آئے تخپل دودات ہونا خیو جسا کم ہا دودات تیا دا غنڈا گرد دی خو مگا خپل دا خار خلقی ہوا کہ دی غنڈا دی دا مگا خار خلقی خو شرافت کی دا شریف سڑی نگر غنڈا خو بل نشتا دے انشاءاللہ اللہ دینا دا مگا خار ساسا دا فصیح الشہر دے چې زمون فصیح الشهر سره څوک دومره ظلم کوي نو کله دې په سر اسمانه پورې مرسي نو ان شاء الله دا قانون نه بچ نه وي او ان شاء الله دې ته 10 سال سے قید او 3 مہینے قید وجه ته ملاوي کیا کني پر څه بده بده ماندی عدالت ته بده ان شاء الله ثانک یو ویری مچ ڈسٹرکٹ ممبر تقدیر علی ګران کتونکو څنګه تاسو اورئ ناظم اعلی صاحب هم دا خبر وکا چې سخت نه سخت کاروایی دی حوالے سره بکیږي موږ سره موږ چې کوم اساسه بات ده هغه هیڅ چاته مندا اجازه نه ورکو لیکيږي چې هغه د اساس سره لو بو کې او دا اساسه ختمه کی او دې هم دا خبر وکا چې دا چې کوم فی الحال دی دا خبر کوي چې دا صرف غلطه ده وجنه غور زده لیدې لیکن بهرحال اساسه دا اساسه ته نقصان ده لیدې ناظم اعلی دا خبر وکا چې دا اساسه دوبارہ جوڑو لکھے گی جی